يولسم سبب مؤمنانو اغا خروج المرأة المتبرجة زناونه چې په معاشره کې ډیریږي او خلک په زناونو کې واقع کیږي هغه دا چې کله د کور نه زنانه وځي هغه په ډول خائص او کامل زینت سره وځي. نن ما وتا چې بازار ته ځو، ما وتا چې اسپیټال ته ځو، ما وتا چې په سفر باندې ځو، ولې یو غنټه خپل زوجي او لور ته په انتظار باندې چې صبر وکړي چې ځان جوړ. آیا اسپیټال ته دا واده ته ځي ودیږي؟ آیا بازار ته دا څه د پاره ځي؟ ونا دا ډول او زینت او خائص ولیکي او د دې سبب دا دی چې په فتنه او فساد کې خلق واقع. ځکه محمد صلی الله علیه وسلم فرمای چې ايما امرا استعترت اغه زنانه چې عطر استعمال کې او د کور نوځي او دا غي بوی مند کړی شي فهي زانیه، دا زنانه به زانیه حسابي. چې دا ولې دا حکم کړی دی؟ هغه وجه دا ده چې جل د زنانا چې کله خائص وکي او ډول وکي د سړو نظرونه ځان تراړي او کله چې نظر راوړي دا غي نرسته حرکتونه پیدا کیږي او به دا ګناه او معصیت منځ ځکه زمنګ ته زمنګ شریعت وای وقرن فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاهلیه الاولى. دا زنانه په خپل کور کې بند کړي، دا د جاهلیت رسمونه او رواجونه نه کوي. نن د بعض مسلمانانو لورګان او خزي او بيبين داسې جوړې دي والله العظیم چې د ابو جهل لور بم داسې نه ګرځیدل، د ابو جهل د خزي بم داسې لباس نو، دا غي لورم بم داسې لباس نو. نن چې ځان ته مسلمان وي او په اول سب کې ناس دي د کور او د خزي او د لور لباس ویني هغه کاملا د يهودیت او د نصرانیت او د هندویزم لباس دی، اسلامي لباس هیڅ کله باغی کې نه ښکاري. ذکر محمد صلی الله علیه وسلم فرمای حدیث د عبد الله ابن مسعود رضی الله تعالی عنہ کی راضی وای هر خزجی بهر ته وزي نه استشرفها الشیطان، دا شیطان خلقو د ډولې کوي. انسان په خوا کې ډېر کارونه وشي، غټ غټ کارونه، هیڅ توجه نه پیدا کیږي. او کله چې زنانه بهر ته وزي او په یو لار باندې روانه ده د ډیرو خلقو نظرونه باغې ته وړي. ځکه امام احمد رحم الله فرمای چې المرأة الحرة عوره، هغه زنانه چې آزاد زنانه ده د ټول عورت ده حتی الظفر دا غي نکم عورت. په دې باندې یو عالم بلکې یو زنانه کتاب لیکلی په استشراف الشیطان باندې، هغه خپل قصص او واقعات بیانوي. کله چې زنانه وځي دا د ځان نه خبر هم نه، داسې حرکتونه به کوي چې هغه د سړو حرکت ځان ته راواړي. دکی به سوچ کې بم نه، فکر کې بم نه، دا به لاسونه داسې ارتي، دا به خبره داسې کوي، د دې مزل به داسې وي چې د خلکو توجه رجل کوي. نن چې یو زنانه په کامل زینت کې وځي، دکې منګولې وځي، او چتو سندلو کې وځي، په نری لباس کې وځي، په نقاب او دارنګي په حجاب کې وځي، ولې وځي؟ زمونږ په ټولنه کې تور حجاب رایج نه دی، ولې نن دا زنانه وځي؟ او دا د دې لپاره چې استشراف الشیطان ورته وشي. د دې وجه علماء فرمای چې هغه ټولنه کې یو صادری او بقره رایج نه، په هغه ټولنه کې باغ زنانه نه چوي. ولې؟ ځکه د سړو نظر ځان ته راجلب کوي. تور حجاب چې یو بوډۍ زنانه مواچي د خلکو نظرونه هغې ته راوړي. عید دی چې یو مؤمنه زنانه د کور نه وځي، هغه په داسې لباس او جامه کې وځي چې هېڅکله د خلکو نظرونه هغې ته متوجه نه شي. خپل کور لباس دی وګوره، ستا زنانه چې د کور نه وځي، اسپیټال ته ځي، واده ته ځي، مړي ته ځي، غم ته ځي، نور حاجتونو او ضرورتو ته وځي، دا په کم لباس او په کم ډول او زینت کې وځي. نن چې یو زنانه بازار ته ځي او د سودا پسې ځي، دا شونډې ولې سرې کوي، دا میک اپ ولې کوي، دا ولې ښایسته او لباس جامه او جوړه اچوي، خو دا دې دکاندار ته او دغې سړي ته استشراف کوي او ځان ډولې کوي. د شیطان سره دا کار کوي. ډېر کله ته دا د زنانه د ځان نه خبره نه وي. اکثره فسادات چې په معاشره کې دي د هغې وجه دا ده چې نن د زنانو تبرج دی، نن پلار په خپل لور باندې حاکم نه دی، نن خاوند په خپله ښځه باندې حاکم نه دی چې هغه وګوري په وتلو کې ای زما دا لور وځي د دې لاس ته دستانې شته او که نشته، ای زما دا لور وځي د دې پښپو جرابې شته او که نشته، ای زما دا لور وځي د دې لباس د دې وتلو لایق دی او که نه دی، ای د دې صادري او بقره دا په کوم هیئت او شکل باندې جوړه ده. نن لباسونه هغه څوک جوړوي چې دین کې هیڅ حصہ نشته. نن صادري او بخره د هغه ځای نه منځته راځي چې هغې په دین کې حصہ نشته. د هغې د مخ سوري وګورئ چې څومره دي چې د زنانه ټول مخ او کیفیت په هغې کې ښکاري. مؤمنانو
کو دا فساد په ټولنه کې ورکول غواړي د هغې دپاره ضروري ده چې د خپل لورګانو او د خویندو حفاظت او ساتنه وکړو د هغې لباس وګورو